لیت د ضرورت نه لري چې دا وکړي، خو په هغه وخت کې چې کله دا مسله راغله، موږ د وزیر د داخلي سره ولیدل، د هغه ښه نظر و، د هغه لاړو. بیا وزیر صاحب د دفاع فعلاً بسم الله محمدي سره هم ولیدل. بسم الله محمدي صاحب موږ ته وویل چې زه د هغه د وزارت دفاع په راس کې قرار لرم، دا د ما بچان دي او زه به د خپلو بچانو په حیث باندې دا ما غسل لکه څنګه چې د خپلو اولاد پوښتنه کوم، همدغسې به د دې درېو کسانو مقتولینو پوښتنه کوم، د شهیدانو پوښتنه به کوم، وارثانو به هغه کوم، بالکل هغو ته به قناعت حاصلوم، دا خلک به هغه کوم. خو متاسفانه تر اوسه پورې دا خلک څارنوالي او د هغه ته نه دي معرف شوي. د ټولو نه بده خبره دا وه چې کله د وزارت د دې په خاطر باندې چې دا موضوع قومي سمتي او ژبني هغه ونه نیسي، دا کمینه او د قمانداني لری که بل سړی په عوض ورولېږ، بل چې ورغی ولسوالۍ ته چې ورغی امیر ګل ورته د شاګر قومانده ورکړه، زمونږ قومندان هغه د کمین ده او بل سړی د کمین په جای نسی. ډېر د افسوس خبره دا ده چې موږ خو دا وایو چې قانون باید تطبیق شي، باید د سلسله د مراتبو د خپل امیر قومنده باید ومنل شي. نو نه یوازې دا چې ډېر سخت خیانت یې کړی ده چې د امیر قومنده یې هم نه ده منلې، او په عین حالت کې د قاتل معاونینو حیثیت یې ځان ته غوره کړی ده. نه یوازې د امیر ګل د قاتل، بلکې هغه خلکو چې غلط راپور پور کړی ده، ولو که په ولسي جرګه کې وي او که په هغه کې وي کابینه کې وي، دا ټول خلک چې دا په یو شکل د اشکالو دا د قاتلینو معاونین دي. دوی د دفاع وزیر او همدارنګه د کورنۍ چارو وزیر تاسو سره ژمنه وکړله، چون دی د کورنۍ چارو په وزارت پورې تړاو لره، هغوی وسله په خاوره کړې وه او هلته د قومندانو دوی چې ژمنه وکړه چې په ده به موږ قانون تطبیقوو، ځکه درې کس یې وژلي، هغوی ولې ونه شو کولی تر اوسه پورې د قانون منګولو ته وسپاري؟ دا خلک چې کله د ده د نیولو دپاره ورغلل، جنګ وشو، سړی د کمین داسې کمزوری هم نه ده، حمایه کېږي د هرې خوا نه، څه حمایه کېږي. زه پیلن ما ته داسې کاشکې ما سره داسې اسناد وای چې هغه وکړي، خو داسې ویلې کېږي چې د مرکز نه حمایه کېږي، همالته د زون نه حمایه کېږي، همغلته دا یو خبیث بانډ ده، دا خبیث بانډ نه حمایه کېږي، دلته ځینې خبیث بانډونه شته ده چې هغه د پردې تر شا باندې کار کوي، غلا کوي، ډاکې اچوي او هغه ډاکې او بیا په خپلو منځو کې سره ویشي. نو دغسې بانډونه شته په شمال کې، شته ده چې د هغو بانډونو په راس کې همدغه قدیر او کمین او شجاعي او دغسې خلک هغه لري، او داسې د مځکې لاندې چا سره هغه ارتباطات لري، هغه به وروسته چې کله دوی ونیولی شي. یوه د کمین موضوع ده انجینر صاحب، چې دلته درې کسان وژلي وو، په عمومي ډول په شمال کې ویل کېږي چې دغه ډول ډلې اوس هم شته، لکه تاسې د قدیرک نوم واخیسته، دې ته ورته نورې هم ډېرې شته دي. دلته وایي چې دغو ټولو ډلو نه حمایت موجود ده، ملاتړ یې کېږي، او تاسې مخکې ویل چې مرکز نه ملاتړ کېږي. دلته په مرکز کې څوک دي چې دغو ټولو ډلو نه، او د دوی ګټه په کې څه ده چې دې ډلو نه ملاتړ کوي؟ دا هغه خلک دي چې پخوا یې هم په دې ډلو نه چورو چپاول هم د دې ډلو په هغه کړی، په امن کې خپله ګټه نه لټوي، همدغسې په دا په دا په دا غم لړلي افغانستان کې په دا ویرجن افغانستان کې په دغو کې خپلو شخصي ګټې لټوي، دا هغه خلک دي.
یعنی دوی په جګړه کې په نامنه کې د خلکو نام په زبرولو کې خپل ګټي ویني او د مخو ګټو د پایښت او بقا لپاره دوی اوس هم غواړي چې ژوندي پاتې شي. مونږ خو حتی د کندوز لپاره مونږ په دې خوښ وو چې هلته محلي پولیس شي، کله چې محلي پولیس منظور شول قندوزیان هم ورته خوشحال وو، د قندوز وکیلان هم ورته خوشحال وو. خو کله چې هلته پولیس منظور شول هغه پولیسو ته بیا د خبیثو بانډونو له لارې هغه اشخاص چې په خبیثو بانډونو کې هلته مصالح وو د یوې بلې لارې نه راو کړکۍ نه راووتل په محلي پولیسو کې، بیا دلته جای په جای شو. اوس هغه کې په کندوز کې باوجود دې چې موږ ډېر ورته خوشحاله او ډېر متعاغه کول، دغه خبیث خلک چې هلته یې خباست کړی نن په محلي پولیسو کې هغه دي او د مصالح سوي دي، هماغه خباست دلته په محلي پولیسو کې کوي چې د کندوز وکیلان تل سر ټکوي. چې دغه محلي پولیس چې تاسې ویلې چې همدغه ډول خلک چې دوی پخوا هم ناسمې کړنې کولې او پخوا هم په دغه ډول جرایمو تورن وو، اوس هلته د خلکو سره څه ډول چلن کوي او ناسم چلن له کومو قومونو سره کوي، له کومو خلکو سره کوي، چاته تر اوسه کوم داسې لوی زیانونه رسولي غیر له دې نه چې مخکې تاسې په دې یو مشخصه موضوع خبرې وکړي. هر ظلم چې کېږي په کمزوري سړي کېږي، ورته وایي دا د چې چیرته په کوم ځای کې ظلم کېږي هغه ظالم راجګېږي، قوي سړی راجګېږي، په مظلوم باندې اکثریت راجګېږي. په اقلیت باندې هغه کوي، په شمال کې چې ډېر ظلمونه کېږي زما په خیال تر اوسه پورې حتی د انقلاب د وخت هغه ځمکې هم نه دي ورته تسلیم شوي، هغه ځمکې هم غصب شوي دي، تر اوسه پورې خلکو ته ځمکې نه دي ورکړل شوي پښتنو ته. ظلم هم په پښتنو، قدیرک هم په پښتنو ظلم کړی، شجاعي هم په پښتنو ظلم کړی، کمین هم په پښتنو ظلم کړی، امیر ګل باوجود دي چې د پښتون قام پورې تړلی ده، خو د خپلو شخصي منافعو داسې سترګې ور پټې کړې دي چې نشي کولی چې د یو افغان نه دفاع وکړي، د یو پښتون نه دفاع وکړي، د یو مظلوم نه دفاع وکړي. مننه انجینر صاحب. په جنوبي ولایتونو کې، په همدارنګه مشرقي ولایتونو کې د ډایاګ او ډی ډی آر په نامه باندې بې وسلې کولو پروسې پلی شولې. ویل کېږي چې په شمالي ولایتونو کې هماغه پخوانۍ وسلې له دغو کسانو سره پاتې دي، سره له دې چې په حکومتي واکې شریکي ځینې کسان نوې وسلې هم ورکوي. ولې هلته دغه پروسه پلی نه شوله او دغه وسلې تر اوسه پورې له دوی سره پاتې دي چې اوس په محلي پولیسو کې هم یو ځای کېږي خپلې وسلې راباسي او ناروا ظلمونه په خلکو کې یو ناسمه ګټه دي پورته کوي. یو شی چې موږ ډېر خفه یو د ناټو د حساب او د امریکایانو د دې قوتونو خفه یو، دغسې د مور او د میرې سلوکې وکړه. متاسفانه موږ خو دې ته موږ ویل چې دا د غرب نه راغلي خلک دي، دا به ډېر د بشر د حقوق به په نظر کې نیسي، نه یوازې د کندار نه تر تورخمه پورې دا څو ولایت چې په دې مانځ کې پراته دي، نه یوازې چې دا ډایاک او ډی ډی آر سوي دي، بلکې طالبان هم دوی خلیصلاح کړي دي.
طالبانو بالخصوص په لوګر کې قومندانان دغه اندازې ته ورسول چا چې سلا نه لرله لاړل په دری او په نورو ځای کې خریداري کړه د دوی قناعت حاصل کړ نو نه یوازې چې دا خلک ډی ډی آر سوي دي دا د طالبانو د لاسه هغه نه مخکې له هغه نه له ډی ډی آر او ډایا طالبانو هم دوی خالي سلا کړي وو متاسفانه نور قوتونه په هماغه شکل باندې پاتې دي څه رقم چې پخوا پاتې وو نو زمونږ یو دوست و بډایا کې کار کاو نو وایي هغه ورته وویلې چې دا تل دا لوګر او دا بعضې ولایتونه ننګرهار او لغمان دا مو رانیولي دي د هغې کې راځي د غټو غټو ته لاس تیر کړو چې دا هغه کې څه دي په هرات کې څه دي او په پنجشیر کې دغو خلکو ته وایا غټ خارجی چې په راس کې واقع وو هغه وویلې بس دا خبره بیا ونه کې اول یې په کمزورو باندې معلومو او ولې کمزورو نه اخلو بیا به دغو خلکو ته نو اوس خبره ټوله په زور او په هغه کې ده یعنې د بهرنیانو او ناټو هم بالکل دا که ناټو او بهرنیان خوشحاله کېږي که خفه کېږي هغه رول یې نه ده ادا کړی کوم چې د دوی په سره مناسب څه فکر کوئ د ویرې موضوع که مطرح شي خو بیا خو دلته ناټو کې ویرېږي دا یو بېله ستونزه ویل کېږي چې دوی هم د پردې تر شا ځینې ځانګړي اهداف لري چې دا خلک باید وسلې په لاس کې ولري په واک کې پاتې شي چې هغو ځانګړو موخو ته بهرنیان ورسیږي ستاسې انسر ده چې دوی د پردې تر شا کومې هغه مهمې موخې درلودې دوی خو به خامخا چې دلته راځي ځوانان او پیغلې دلته خپل ژوند خوږ ژوند د لاسه ورکوي اهداف خو خامخا لري بې اهداف نه دي نه د دې خلکو په وسلې پاتې کېدلو کې چې دوی سره باید وسله واوسېږي دوی بې وسلې نه کړه په ډایا دا خلک یې وډار کړل دا خلک یې وډار کړل که چېرته دې خلکو ته ګوته ورتېره شي چې واقعا دا خلک متحد دي چې ګوته ورتېره شي چې یو بل مشکل منځته رانه کړي رانه شي یا د بون او د بون اولي اول د بون په هغه کې چې کله د بون جرګه جوړه سوله په دغه کې ټول داسې یوه ډله خلک ورغلي وو ټول دا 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 هغه د همغه د بون نه خبره را روانه ده تر ننه پورې همغه سیستم کوږ بار عمل ته تړل شوی ده دا همغسې په کاږه بنیاد باندې دا بلډینګ یعنې د حکومت دغه بنسټ او اساس چې کله په بون کې ایښودل شوی دا د ما د نظره بالکل قابل د قبول نه و هلته د تعصب نه کار واخیستلی سو هلته د ډېر د عقدې نه کار واخیستلی سو چې په هر شکل د اشکاله کېږي طالبان باید هغه شي د افغانستان په آینده جوړښت کې د افغانستان په ساختار باندې داسې ښه فکر ونه شو همداسې د عقدې د عجلې نه د هغه نه کار واخیستلی سو نتیجه یې دا ده چې اوس بالکل پکې انجینر صاحب ډېره مننه یو پوښتنه بله را پیدا کېږي مخکې تاسې د شجاعي خبره وکړله همدارنګه د قدیرک او همدارنګه کمین کله دې نه وباسو چې دا په حکومتي واک کې شریک وو هلته کورنۍ چارو وزارت وسله ورکړې وه ویل کېږي چې له شجاعي نه ځینې بهرنیان ملاتړ کوي هغه ته یې د تیلو مصرف ورکوه د موټرو معاش هم ورته ورکوو په همدې توګه په شمالي ولایتونو کې هم دغسې یو حالت شتون لري چې دغه ډلو نه بهرنیان ملاتړ کوي هغوی معاش ورکوي د هغوی په مرکزونو کې دوی اوسېږي بیا څوک دا حق نه لري چې دوی ونیسي د قانون منګولو ته یې وسپاري ډېری وخت همغه بهرنیان د حکومت په لوړپوړو چارواکو باندې غږ کوي چې دوی سره بد باید کار نه وي دې موضوع ته په کومه سترګه ګوري بهرنیان ولې دغه ډول اشخاص سره دلچسپي لري دا خلک په بغل کې نیسي او دا خلک هڅوي چې یو ځانګړی قوم ووژني وې ځوروي هغوی ته ستونزې جوړوي عام تور سره داسې معلومیږي چې دا بهرنیان ما خو مخکې درته